السلام علیکم رونو موږ راغلی دلته گوادر ته او گوادر کې موږ خپل ځان لګ یو پلاټ اغستې دي دې نه علاوه خلک را روان دي دلته چې کم دي پیسې انویسټمنټ کوي د چین والا ډېر زبردست کار شروع کړی دی دا اوس موږ یو دې ټایم کې یو زبردست دی کې ولاړې شاته وګورې دا سمندر دی ډېر ختم سمندر دی او یو ښایسته نظاره ده او ښایسته ماحول دی ښایسته هوا لګي او ډېر ښه ځای دی هر چا له پکار دي چې یو ځل دې راشي ودې ګوري دې نه علاوه که د پراپرټۍ چې کوم روزګار کوي د هغه کوي ښه د مزدورۍ ځایونه دي ښه ښایسته سوسایټینې پکې جوړې دي دې نه علاوه چې کوم دی ډېر زبردست یو سیستم دی دلته د سیلګرو دپاره هم ښایسته ځای دی او ښه مزیدار ماحول دی دلته پوه شوې نو بله خبره دا ده چې دا ملګرو سره راغلي موږ انجوای کوو